مکوا او زمون کمل قران دے دغه دو کسانو نه ما ده خبره د مولا او د ملک مکوا او زما د ګل پشان خیسته خیسته یاران په مړدی زما په مکه کسی پتونو د توفت مکوا او رباب ته زر زر به تر دې د اجرې خیسته ما اقبال جان سره په دغه کې نور تک مکوا سو شیرونو به نور ویم چی خوشاله یم نن را درې بار نمبر را کړی دی او مال پغلا باندې د یار نمبر را کړی دی ما جو کو میلاو نو کنزلو را تسر شلو چای پغل تیرا را پلار نمبر را او اوسی پا بڑخی لگی تا دے زادیم تا اوکو را مالی دا خیش کو دا نوخار نمبر را کرے دے